Look at me, Nimnumsha! Mother, my mother was yet killing her! Just a man of my husband! Oh, no, but I want to have you go again! پختون اکثر پډیران باندې اړت بیلو خود دې دشمنونه هیڅ نه جوړیږي زمنګ تاسو سره له قسمه کا بقایا ده لوک پیدا هر څو میدان تکو موږ زمما د پلار د مرشد قاتل سماتر ګورنګي یو د سر پرتم قسمت ویش نه نیم ګورو او استاد پلار هغه کاو کم کی چې د کرول نه بره بره پیسې دي دا څه وکړ پختون داسې کوي بدی کړې دي چې ژوند دې نه هري خبرې کې او مطلب څه دی ولې تا ته نخکاری دس دا پوڑان دی دس کی گی لگی آدی دزیگر صاحب خبر چی ستامینا و سکنا بس نکنا و نکنا او چو دے میں دا زلکنا و زلکنا اے تاتا زمان ستا غڑو بنی ملاکا کیا دے او دیخی چی لے ونے وے او زمونگا کسے و دن نبرے خوالے تما سرا ڈیرہ مینہ کے ہاں تخپل زان نہم زیادہ